علیکم افغانستان بنډار د نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او نن بیا د یو خوندور بنډار سره ستاسو په چوپړ کې حاضر یو او نن هم تاسو ته میلمنه لرم د هغه میلمنه ده چې ما په کلونو دا انتظار کوو چې کله یې زه په افغانستان کې وګورم او زما ډېرې پوښتنې وي د هغې څخه واقعا چې په افغانستان کې د هغه میرمنو منګه نوم اخلو یا ذکر کوو چې واقعا پیژندلي شوي سحري دي واقعا چې هغې جرأت کړی دی تر څو وکولی شي زموږ غوندې نور نجونې هغې ته وګوري او جرأت وکړي او په خپل مسلک کې مخې ته راشي ښایسته شخصیت ښایسته صحرا او ښایسته د افغانستان سیاستمداره شکریه بارکزۍ مې نن میلمنه ده و پس له ډېرو کلونو هغه راغلې ده خپل هیواد ته هغې سره به ډېر ګیمز او بازي هم لرم او ستاسو پوښتنې هم په خپرونه کې شاملوم نو تاسو هم کولی چې زموږ د بنډار کې بنډار Ariana television.com د لارې ایمیل راولېږئ او خپرونه کې شامل کم دا وخت له ما سره یو ایمیل غواړم له تاسو سره شریک کړم سلام نجیبه جان نازنین دختر مقبول موفق و جوان وطن صحت سلامت باشی یک سلام تقدیم یلدا جان و بیننده های برنامه فرهنگی و تفریحی بنډار که واقعا جز تاپ ترین ها است سلام گفته ما سلام نکردیم هنوز سلام خب عارف محمدیار هستم از شهر هرات نجیبه جان دیشب خمانای رفتنتان از برنامه می شدم خو یلدا جان نماند هر جا که باشی قهرمان افتخار وطن هستی موفقیت بیشتر و بیشتر برتان آرزو دارم دیگه کدام گفتنی ندارم تشکر عالم نداری کدام گفتنی خوش صحیح تشکر نو تاسو هم کوئ چې د بنډار د ایمیل د لارې زموږ په دنني بنډار کې له موږ سره برخه واخلئ او دا چې زموږ میلمنه له ډېره مسافرینو وروستو راغلې ده نو یلدا جانه ما ته ښکارېږي د اشپزخانه کې ډېر داسې کاسې ماسې سره کتار کړي څه خاص شی تیاروي سلام یلدا جان سلام نجیبه جان قند خوب هستی تشکر زنده باشی خودتون بسیار لباسا برات مقبول میگه و بسیار مقبولم شدی شخصیت کیمیای باید یکم ضرب یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم همیشه خوشحال سرحال و صحتمند باشین و این شب برفی یک برف در بیرون میبارد دوستای عزیز و من این شب گوشت مرغ امرای دال نخود با شما آماده میکنم یه دفعه نخنامیشه میبینیم بعد از سرترستایی صحبت میکنیم چرګ له دال نخود سره لازمه مواد د چرګ غوښه نیمه کیلو 140 افغانۍ وریجې نیمه کیلو 40 افغانۍ دارچین د ضرورت وړ رب 2 قاشقې رومي بانجان 4 دانې زعفران د ضرورت وړ کورکمن د ضرورت وړ ممیز نیم ګیلاس 10 افغانۍ هوګه 2 دانې دولمه 2 دانې 10 افغانۍ دال نخود 1 ګیلاس 10 افغانۍ مساله د ضرورت وړ غوړي د ضرورت وړ نو دغه پلاو تاسو تیاروئ په 240 افغانیو کې صحیح ده بله بله او پلاو تاسو هم ډېر زیات خوښېږي او غوښه هم خوښېږي نو داسې پلاو تیار کړي چې په هغې کې روب هم دی په هغې کې دالچین هم دی او and what not یلدا چی تو تیار کنیم دوستای عزیز اول میریم سر برنج مثل چلاوار اینجا جوش دادیم دوستای عزیز سمت ساده جوش دادیم از آب یعنی کشیده میشه اینجا دیگبر داریم در دیگبر بسیار کم روغن مندازیم نیم برنج مت سفید در دیگبر مندازیم نیم دیگهش در کاسه همراه کشمش و زعفران گت میکنیم یعنی نیم دیگ برنج ما سفید نیم دیگهش همراه کشمش و زعفران یک طرف دیگ سفید یک طرف دیگ رنگی رو بدم میمانیم برنج خود یک گوشه بدم کمانیم دوستای عزیز ایواز زیره من امشب خواستم از دالچینی استفاده کنم دالچینی سرش پاش میتیم در دم میمانیمش دوستای این سر مرغ دوستای عزیز مرغ ما توتا کردیم همراه سرکه اخته کردیم یک دیگ بر دیگه میگیریم مرغ مندازیم دوستای عزیز کمک روغن و سیر خوب سرخش میکنیم وقتی که مرغ ما خود سفید کرد دوستای عزیز اینجا نیم قاشق مرچ سرخ داریم مندازیم نیم قاشق زردچوبه مندازیم یک قاشق مصالح قرمه است مندازیم یک قاشق نمک عادی و بسیار کم نمک چینایی دوستای عزیز استفاده میکنیم بعد از میمانیم خوب کتمی مصالح خود سرخ کنه وقتی که سرخ کردیم اینجا رب داریم رب اضافه میکنیم که رب خوب میکسش میکنیم دال نخود قبل ما جوش دادیم دوستای عزیز دال نخود اضافه میکنیم و مرچ دلمه را مثل سیر واره نگین میکنیم میرم دیش اضافه میکنیم یک پیاله کاکائو مندازیم دوستای عزیز برای 15 20 دقیقه بدم میمونیم وقتی که برنج ما آماده شد گوشت ما آماده شد برنج میکشیم دغوری دیزاین میکنیم قرمه را دلتان د کاسه میکشیم دلتان همراه برنج دیزاینش میکنین و همراه فامیل نوش جان میکنین ډیر ښه او همدې سره زه لاړم د بنډار فیسبوک پاڼې خواته چې تاسو ډیر سلامونه رالیږلي دي او دغلته یو کمنټ دی همایون شیرزاد سلامونه تا ته او ستا میلمنې شکریه بارکزۍ ته هغه بس زموږ سټوډیو ته تقریبا رانږدې ده چې دمه تاسو واخلئ هغې نه وروسته به له موږ سره همایون شیرزاد یم له فرانسې څخه ستا هره
ستا هر خپرونه ښه په شوق سره ګورم، خوشحاله او کامیاب اوسې. الله دې داسې نور انجونې هم پیدا کړي چې ستا په شان برنامې مخکې وي بوزي. شکریه بارکزی، یوه تکړه با جرته ښځه ده، کامیابي غواړم. موږ هم کامیابي غواړو او که کومې پوښتنې لري له موږ سره شریکې کوي. دا وخت له موږ سره دمه اخلو، بېرته راستانه کېږو. شکریه بارکزی به له موږ سره یي. بنډار د نجیبې سره. یو وار بیا شراغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره. او له ما سره مېلمانه ناسته ده چې تاسو هم د ډېر وخت نه په انتظار وئ او زه په خپله هم نور وخت نه اخلم. ډېر په درناوي سره شراغلاس وایم په موږ او تاسو ډېره ګرانه. زموږ او ستاسو شکریه بارکزی، ستړې مه شئ. مننه. سلامونه تاسو ته، یلدا جان ته، محترم نور همکارانو ته او د افغانستان خلکو ته او هغه هر یو افغان او زموږ هیوادوال چې د دې لارې موږ ویني او زموږ خبرې اوري. ډېره زیاته مننه د راتګ څخه مو. او شکریه جانې، ما د ډېرو کلونو نه چې کله زه راتلم، زه په 2011-12 کې چې کله زه افغاني میډیا ته راغلم، څو غواړي چې میلیونر شي خپرونه ما اریانې نه کوله. نو ما به چې هغه ورځو کې کله د تلویزیون کته، نو زما ذهن کې شاسي، نو ما وی چې دی سره وخت تاسو پارلیمنت کې وئ او ما به غوښتل چې کله به چې پروګرام داسې ورسیږي چې زه تاسو سره وګورم. غوښتل مې ده. بل داسې سوشل پروګرامونه به نو چې په هغې کې موږ خپل د خوښې پرسنالټي وګورو، چې مثلا هغه همیشه سیاسي خپرونې به وي که نه، صحیح ده. او بیا د هغې نه وروسته چې زه 2015 کې یو بل چینل ته راغلم، نو هغه وخت کې مو نه شو چې ما او تاسو کتلي وی. او بالاخر په 2020 کې، یعنې پوره 8-9 کاله وروسته نن ما ته یو ځای یاستو. بس ښه دی که نه؟ ډېر آید درست آید. ښه، نو اول خو دا راته وایي چې د سفیرې په توګه باندې دغه تجربه ستاسو څنګه په ناروې کې؟ ښه وه. عمومي ډول باندې که ووایم ښه لاسته راوړنې مې هم درلودلې، مګر دغه چې خپل ملک نه لرې وم ډېر خوند یې نه راکوه. یعنې هغومره چې د دې خلک تا پسې خفه او تاسو هم؟ بالکل عمره چې زه د دې ملک او د خپل خلکو سره مینه لرم، زه کولی سم ووایم چې دا مطلق یو جنون دی. ښه، اوس به ډایرکټ یو بلې شخصي پوښتنې ته راشم. ستاسو د ښایست راز څه شی دی؟ خوش لباسه، خوش چهره، نامخدا ایورگرین کنه، د دې وجه سره. مننه. فکر کوم دا ستاسو حسن د نیت دی. نه، دا رښتیا دي. او دا ستاسو او د خلکو ښکلې سترګې دي چې ښکلی ویني. انتخاب هم همیشه ډېر ښایسته دی. خیر، خامخا افغانان یو، نو لږ او ډېر خو غواړو. زما پوهېږي نجیبه جانې، شی ښکلی دی په افغانستان کې. او البته تاسو هر چېرته چې لاړ شئ، محلي لباسونه معمولا د طبیعت رنګونه ورسره وي. نو دا د طبیعت رنګونه چې په هر څه کې تاسو مکس کې یو ځای کې، هغې نه سخته ښکلا جوړېږي. بیخي صحیح ده. او اوس همراز د خپرونې په شروع کې تاسو سره یو بازي لرم. څه سیاسي غږونه دي، څه زاړه، څه نوي، هغه به درته پلی کوم. تاسو یې پېژنئ چې دا څوک دي، وګورو چې څونه خلک دې په یاد باندې پاتې دي. فکر نه کوم. بس مهرباني بیا صحیح ده، کوشش به کوم که نه. صحیح ده. لږ نقل به یلدا درکړي که د یلدا په یاد وي. ځکه زه څه سره نومونو سره ډېر ښه نه یم، چې یعنې زما ذهن کې نام خدا دومره خلک پېژنم، دا امکان هم نه لري. زه اول غږ ګورو چې د چا دی. توکل په خدای. شکریه جان یې پېژني که نه؟ خو ملت ته هم همدا وعده ورکوم، تاسې ته هم، او که دوی د موږ غږ اوري هم. اسدالله خالد. او زمونږ وزیر دفاع دی اسدالله خالد. صحیح شو. بل غږ؟ په دغه کې تر ډېره بریده مونږ دا د سمبولیزم بکتار سیاوش. او بکتار سیاوش هست د زیروال ویلی چیزی نپیژنم. برو ټول پیژنیم. بل غږ؟ استعداد دارن، منتها رقم که شما میفهمید باید آدم یک رقم رولا غنی. ښه، یو دا غږ ما ویلي کېدی چې لږ مشکل خو هغه هم تاسو وپېژنئ. اکسنت یې نقل وکړو. اکسنت یې زما غوندې. ښه، نیکسټ. که تاسو کوشش وکړئ د افغانستان تجارت، سیاحت، مالداري، خوشحال سعادت،
خوشحال سادات صحیح خوشحال سادات نیکسٹ او یو سور او بل سپین بل دا فرق یو بل لکه مطلب 20 داسې وي څلوېښت بله وي مطلب هغې مونږ ټیکینګ کوو بیا پلی کومه ورزشکاره دی د کرکټ نه دی بیا پلی کرکټ ګورې که نه نه زه کرکټ خپله د میچ مینوال نه یم مګر د هغه کسانو له جملې نه یم کله چې زموږ ملي کرکټ ټیم هر میدان ته به ته زه به ورسره وم او هر کله چې دوی به راته صرف نظر له دې څه ګټل او که نه زه همالته د دوی ښه غلاسته به تلم نو ډېر کلونه کېږي چې لږ بې رابطې شوي یو رابطه هم نشته ورسره او ډېر نوي چهرې هم فضل د خدای راغلي او که چېرته دا نوي چهرې زه د چا خبره لږ پرانې یم دا نوي څهرونه دي مجیب زدران ښه مګر ډېر خوشحاله یم چې د افغانستان کرکټ د بسیا او د کرکټ ټیم ملي ټیم چې ورباندې ویاړم د زړه نه زموږ هر ملي ټیم چې لاسته راوړنه راوړي هغه د افغانستان لپاره دی هغه موږ لپاره دی او ډېر تاریخي افتخارات لري انشاءالله د نوي ځوانانو سره به هم ووینم له خیره سره اگزکتلی بل غږ رعایت افغانی میره ایران همی کلمه روشش استاندارد میه باز پای در پای در امرالله صالح ومیویله که نه دا خبره ډېره درته جالبه وه ما چې تاسو به م اورېدلي دا خبره که نه صحیح ده بل غږ په حکومت کې خو هېڅ مزه نسته اوس نو دغه اوس دا د انتخابات دی باید چې دا انتخابات ژر اعلان شوی وای رئیس جمهور معلوم فریده کوچی یس نیکست اگر جنگ بار دیگر بالای ما تحمیل شود اگر که خدای ناخواسته تجاوز دیگه صورت بگیرد اگر ظلم بالای مردم ما صورت بگیرد برای دفاع از مردم ما از هیچ چیزی دریغ نخواهیم کرد زمونږ نوو ځوانانو سیاست مدارو کې راځي د پنجشیر نه دی احمد مسعود احمد مسعود مې نه دی لیدلی خبرې او دا شیان مې هم نه دی اورېدلی غږ سره یې پېژنګلو دومره لرئ صحیح ښه نو اوس دا راته وایي چې یوه پوښتنه ستاسو څخه وکړمه چې تاسو ته بینګ ورکینګ وومن ژوند څه فکر کوئ چې دلته اسانه ده چې یو ښځه باید کار هم وکړي او کور او ماشومان هم سنبال کړي که په خارج کې افغانستان کې اسانه ده ډېره حده پورې اول دلته دا سوشل لایف ډېر ښکلی دی که ته مصروف یې کوی شي یو چا ته ټلیفون وکړې چې راشه بچیانو سره مې اوسه دا یو خبره بل خپل همسایه باندې اعتماد کولی سي او د دې تر څنګ خپل ملک دی یعنې هر څه درته پردی نه ښکاري صحیح افغانستان نه باندې هم ژوند ښه ژوند دی ځان ته محدودیتونه لري او اما په شانتې خلک چې ټول عمر مې افغانستان کې تیر کړی او دا اولنی ځل و چې زه تقریبا 3 کاله افغانستان نه لرې وم سیاسي حوادثو نه لرې پاتې شوم او هره ورځ داسې ورځ به نه وه چې څه خبره که څه هم سفارت محیط و ماحول بیرته زما ټول کار افغانانو سره و خو بیا هم داسې خبره چې ځانه پوښتنه ونه کړم چې ولې دا غلط انتخاب ما وکړ ښه تاسو دا وایي چې یعنې دا انتخاب صحیح نه و که څه هم دا یو مجبوریت و نسبت تر یو انتخاب مګر په هر صورت اوس خوشحاله یم چې رالم چې بیرته راغلی او فکر کوم چې ډېر شیان شاته پاتې دي چې بیرته یې سړی باید واخلي او مخته یې ویسي خو که زه دا وایم چې دا هم یو رنګه ښه تجربه ښه وه تجربه وه ولې نه ځکه زه دننه په افغانستان کې څوم خپل ځان مې ورک کړی په د افغانستان لوی پکچر کې نه مې شوی کولی وینم چې د افغانستان نه باندې څه رقم سړی کوی چې افغانستان ته وویني او شی روان دی هغه وخت سخت مصروف و پارلمان سره میډیا سره سیاستوالو سره خلکو سره یعنې دا ټول کار و مګر کله چې افغانستان نه باندې لاړلم بیا فرصت راته پیدا شو چې وینم خلا چیرته دی چیرته مونږ ښه مخته ځو
چیرته د چا خبره نور کار ته ضرورت شته دی څوک څه کوي په دې باندې بیا سړی ډېر ښه پوهېږي. صحیح ده. او څنګه ګورې پس له 3 کال وروسته چې راغلې د ښځو وضع په افغانستان کې؟ والله نجیبې جانې خلک د ما نه خفه کېږي، سیاستوال او دولتوال د ما نه خفه کېږي. زه هماغه شکریه وم چې یمه، همیشه څه چې وینم او اورم او ځان ته تحلیل لرم هغه خلکو سره شریکوم. متاسفانه کوم افغانستان نه چې زه تللی ومه، ای کاش بیرته هماغه افغانستان وای چې زه بیرته رالمه. تشریح به درنه غواړم دا وخت د ماخلم بیرته راځم چې څنګه تاسو دا خبره کوئ. صحیح ده، ځکه وخت کې بنډار خپرونه نه وه. صحیح. د ماخلو بیرته راستانه کېږو بنډار د نجیبې سره. شراغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره. او موږ چې د میتلو هغې نه مخکې ما پوښتنه شکریه جان نه وکړله او هغې ما ته ویلي چې نجیبې زه کله راغلم نو ما ویل چې ای کاش زه هغه وطن ته راغلی وی، هغه افغانستان ته راغلی وی د کوم نه چې زه تللی وم. څنګه ولې؟ زما په نظر باندې سیاسي ناخوالې زښته ډېرې شوي دي. د قومونو خپله قوم په منځ کې نه، مګر د څه خبره سیاسي فرهنګ دې په ځای باندې چې خلک سره نږدې کړي، یو ځای کې خلک یو نه بل نه متاسفانه لرې کوي. 2014 کال یوه ترخه تجربه و افغانستان او د انتخابات لپاره. متاسفانه هغه 2013 بیا هم داسې یو تجربه وشوله او 2019 نو بیخي هغې نه بدتره تجربه وشوله. اقتصادي وضعیت، اجتماعي ټولنیز وضعیت، داسې راته ښکاري چې ډېر شیان امکان یې و چې ښه شي او ځان په دې باندې ملامتومه او هغه ټول یوازې ځان نه، د ولسمشر اشرف غني نه نیولی سره د ټیم چې په هغه کې یم، ډاکټر صاحب عبدالله سره له ټیم، یعنې موږ ډېر بې کفایت خلک وتلو ځکه چې هغه یو نظام چې د افغانستان 100% آرایو باندې راغی، وحدت ملي حکومت، سربیره پر دې چې په هغه کې ما ډېرې خبرې درلودلې، مګر هغه چې د خلکو سره څه واده وکړله او د خلکو تامه وه موږ هغه پوره نه که. خو وجه څه کیدی شي؟ متاسفانه خودخواهي زښته ډېره ده، ځانځاني زښته ډېر دی، ملي ګټو ته توجه کم او ځان ته د چا خبر شخصي ګټو ته زیات پاملرنه کیږي او د دې ترڅنګ متاسفانه د زمونږ سیاستوال د افغانستان د خلکو په روحیاتو په نظریاتو باندې نه دی خبر. دوی صحیح دی تیوري خپل ځای لري مګر عمل او پراکټیک ځان ته ځای لري. دومره اوس یو لوی واټن د خلکو او د دولت په مابینځ کې شته، سړی نه پوهېږي چې دا څنګه ډک کړي. او پوهېږي نجیبې جانې ځان ډېر پړ ګڼم، ډېر ملامت ګڼم ځکه د خلکو سره موږ ډېرې وعدې وکړلې، ښکلې وعدې. البته دا وعدې د یو سیاستمدار واده نه وه کله چې ما دوی ته خبرې به مې کولې، د هغې ما تعهد او باور و په دې نظام باندې چې متاسفانه موږ په هغه کې ناکامه رالو، نو ځکه خفه یم. اوس مثلا حتما بل پوښتنه به همدا ځکه چې معمولا دا چې ښځې چیرته دي، د ښځو ونډه. صحیح ده چې دا د افغانستان د دولت تعهد نړیوال ټولنې سره او مخصوصا دا د ملل متحد نه د څه خبره ویل شوی چې ټول هیوادونو کې حداقل 10% په دولت کې کارکونکي باید ښځې اوسي، مګر دا د ښځو یووالی چیرته دی؟ مخورې ښځې چیرته دي؟ وزارت امور زنان خو زه بیخي وینم نه. نن سبا که تاسو چیرته په سوشل میډیا کې او یا میډیا کې وینئ صرف 2 ادرس د ښځو شته دی، یو د رولا غني دفتر او بلم د ښځو د افغان ښځو شبکه. زه فکر کوم په دې مابینځ کې ما توقع دا وه چې په دې حکومت کې ښځې به د سیاست کله چې سیاسي تصمیم افغانستان لپاره نیول کېږي دوی به په اول قطار کې کینی، ځکه چې زما او ډاکټر صاحب اشرف غني نه یو غوښتنه مې درلودله، وروسته له دې نه چې کامیاب شو. مخکې له کامیابي نه مې خبر همدا وه چې ډاکټر صاحب کومه وګټله
اصلاحات به راولو او که مو ونه ګټل انتخابات یو معقول کنسترکټیو اپوزیشن به د افغانستان لپاره وسو صحیح یعنی دا ما غوښتنه وه ورنه دا زما هیله وه دا ما ارمان و چې افغانستان باید ولري باید زموږ سیاسي ساختارونه جوړ سي کنه باید سیاسي نهادونه جوړ سي په افغانستان کې او هغه وخت چې موږ وګټله بیا مې غوښتنه هم دا وه چې ډاکټر صاحب نه غواړم چې زه نور ښځې په دویم قطار کې وینم زه غواړم د افغان ښځې زما په آن د دې وړتیا لري دومره توانېدلي دي او زښته یې زیار ګاللی دا هر یوه ښځه چې یو چېرته رسېدلی سخت یې ډېر د چا خبرې اورېدلې دي سوسایټۍ سفر د ژوند یې تېر کړی او څومره خپل کورنۍ سره مبارزه کړې ټولنې سره یې مبارزه کړې تر څو چې یو حد ته ورسېږي نو لطفا کښېنوئ په اول قطار کې تر ننه پورې د چا خبره چشمایم کور شوی دی دا به خدا نکنه خدای دې وکړي چې دې نه وروسته ځکه چې متاسفانه ماته داسې ښکاري چې هر یو راځي د انتخاباتو وخت چې د ښځو نه داسې یو رقم ابزاري استفاده کیږي او انتخابات چې لاړ زه نه ځان ته وزارت غواړم نه سفارت غواړم نه ریاست غواړم هیڅ شی نه غواړم زه شکریه بارکزه یم چې ما خپل کار نجیبې جانې زه ژورنالیسته ومه ما د ژورنالیستي نه خپل کار پیل کړ او خلکو ته مې دا پروف ورکړه چې څومره کولی شي د قلم زور څومره دی صحیح ډېر ښه او اوس راځمه د یو بلې بعضې خواته تاسو جواب اوس خو تاسو خو ډېر تفصیل سره د ما د پوښتنې ځواب ورکړو خو د دې پوښتنو ځواب به ته په و یا نه باندې راکړې صحیح ده نو دا ټرافیکي علامه به تاسو واخلئ والله دا ډېر ټرافیکي هم راته نه ښکاري خیر اوکې مهرباني جواب و یا نه د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی په مستقیم او غیر مستقیم ډول زیات شوی په افغانستان کې و یا نه ګرانې دا یو شی و چې همیشه و نه و ورته معنا لري او نه تاسو هغه پوښتنه وکړئ چې کوم شی نه وایي نه موږ دا وایو چې و زیات شوی ده څه وخت کم و هغه راته وښیه چې څنګه تاسو ویلي چې کوم وخت کې تاسو تللی دومره حالات نو خراب اوس ګوره د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی هغه وخت هم ډېر و نن هم ډېر دی ښه صحیح ده تاسو غواړئ چې د افغانستان لومړنۍ رئیس جمهوره واوسئ ښځینه د افغانستان زړه څه خبره که چېرته واقعي انتخابات وشي او که چېرته مساوي امکانات ټول ته برابر شي زه باور لرم چې د افغانستان یوه ښځه به ګټي خامخا صرف نظر له دې چې زه یم یا بل څوک صحیح ده ستاسو په ژوند کې داسې کوم څه شته چې غواړئ هغه ته بدلون ورکئ او ډېر شیان ښه د فوزیه کوفي سیاست د هیلې ارشاد د سیاست نه ډېر ښه دی دواړه ښه دي دواړه پر یو خط روان دی ټول زورمندان ظالمان دي نه یاره قاضي نه یم چې د زور او دا لک زورمندانو نه مې نه خوښېږي یعنې ورسره ښه نه یم مګر دا چې ظالم هم دی که نه دی هغه بیا نو زه قضاوت نشم کولی فسادونه تل د حکومت له کوره شروع کیږي ډېر قانون ماتونه حکومتي خلک ترسره کوي ټول جواب و نه ټول همداسې یعنی هم هو هم نه بله ټول موږ تاسې ټول قانون ماتو که هغه څه د حکومت خلک دي که څه عام خلک ټول صحیح ده ښه کوم څوک چې له دې خاورې د باندې ژوند کوي آیا د خلکو د درد او د ژوند شرایط احساسولی شي وای کله چې یوه میرمن وغواړي حکومت ته لاره پیدا کړي نو له بېځایه وړاندیزونو سره مخ کیږي ډېر کم خلک دي چې په صداقت سره خلکو ته کار کوي د افغانستان وتلې او مطرح میرمنې د مثبت کمنټونو نه منفي کمنټونه زیات اخلي په سوشل میډیا کې هغوی ولې دې کمنټونو ته ارزښت ورکوي یا په قصه کې شي که ښه مې د چا کور ودان که بد مې د چا کور ودان صحیح ده ځکه هر یو خپل ځان ته خپل نظر لري موږ نه په هغې کمنټو باندې باید خپل ځان جوړ کړو نه ځان وران کړو
ګریټ د ما خلوبې ته راسانه کېږو بنډار د نجیبې سره. یو وار بیا شراغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره همدې سره لږه زر ځم د فیسبوک پاڼې خواته ځکه ډېرو خلکو سلامونه رالیږلي دي او نوید احمدی سلامونه که خوبی قندم یک سلام برای مهمان برنامهتان شکریه بارگزی بسیار یک خانم موفق هستن و می باشه میشه بگوین که خانم شکریه بارگزی چند بچه و چند دختر داره شب بخیر. و علیکم سلام برام قبول کنین. 3 دختر دارم 2 بچه. 7 اولاد ما به دنیا آوردیم. دویش به اصطلاح مردم کشت آخرت است. صحیح. یک داماد هم پیدا کردیم دارم. نام خدا. صحیح. خب جلها احمدی و سلام و احترامات تقدیم شما نجیبه جان و همچنان بانوی موفق شکریه بارگزی که یک زن شجاع هستند و امشب برنامه تان را از دل و جان تماشا میکنم. از دل و جان. چشمانی از دل و جان دوستشان دارم. اوکی. خب و بیا هم احسان الله سلام احترامات خدمت نجیبه جان. فیض احسان الله قادری هستم از ولایت کندوز. امید سلامت خانم بارگزی صاحب را دارم. سلامتی بر شما هم گفتم میشه بگوین حال مصروف چی کار هستن؟ فعلا خود نو آمدیم مالدار فعالیت های سیاسی خود ادامه میتم. خب بسیار خوب. او نور کامنتونه هم دی چه بگورم دی که ما گفتل چه حافظ حسین خیل چې د هغه سلامونه را لیږلي دي او وایي چې موږ اوس او په ناروې کې دي د مهاجرینو لپاره څه کارونه وکړل. مننه په درناوي. سفارت دپاره مې سیستم جوړ کړ د افغانستان اسنادونو اعتبار مې ورته ډېر کړ او د افغانستان د مهاجرینو حقونو نه مې دفاع وکړله. د دواړو هیوادو په مابینځ کې مې ډېر کوشش وکړ څخه اړیکې ټینګې شي. البته اړیکې هسې هم ډېرې ښې دي. ډېرې ښې وي. ښه صحیح ده. اوس تاسو نه پوښتنه لرم خو هغې کې تاسو 3 اپشنه لرئ کولی شئ چې یو انتخاب کړئ. 4م اپشن هم کیدای شي. نه هغه بیا سیاسي نه ورکوئ. کیدای شي موږ چې دمې ته لاړو نو ماته شکریه جانه وایي چې نجیبې دا بنډار خو موږ اکثرا دې ته وایو چې 5 کسان یو څونه ډېر کسان یې خپل منځ کې چې قصې کوي خاطرې وایي خبرې کوي هغې ته بنډار. دا څنګه بنډار دی نو چې یو ته یو زه یم او ته ما سره ګیمونه کوي نو ما ورته مې غربت ته او غریبي ده نن مو یو جانان بس دی. نو ما ورته ویلې مې اصل کې تاسو خو اوس راغلي او زما چې دا 2.5-3 کاله په میډیا کې کېږي نو مې څو ځله ما کوشش وکړو چې دې بنډار ته 2-3 کسان راولم که هغه د موسیقۍ نه که هغه د سیاست نه که هغه د سوشل ایشو باندې خو دومره افغانان په یو بل میین دي وایي چې یوه راغلي نو 2 نور وایي چې زه نه راځم نو زه دوی سره څنګه بنډار وکړم. نو مجبور یم چې اوس مو یو جانان بس دی. نو پښتنه ده په حکومت کې کوم کس ډېر ښه شخصیت لري؟ اسدالله خالد، امیرالله صالح، خوشحال سادات. ټول ښه. کوم د پارلمان وکیل ته کولی شو چې یو ښه وکیل ووایو؟ مریم سما، ګلالي محمدي، فریده حمیدي، فرزانه کوچی. نه پیژنم او اجازه ورکړئ چې دا تازه وکیل صاحبه د خپل کار وکړي خپل کارنامې ولري چې هغې نه وروسته بیا زه فکر نه کوم په څو میاشتې کې وشي کولی څوک قضاوت وکړي. صحیح. کوم یو کولی شي چې یو ښه رئیس جمهور ووسي ستاسو په نظر؟ ډاکټر عبدالله، انجینیر ګلبدین حکمتیار، کریر محترم تورسن. تیر د دې جواب نه. یوم نه خدای دې د افغانستان قسمت خکی. په افغانستان کې په کوم بخش کې جدي بدلون ته اړتیا لیدل کیږي؟ ټولنیز برخه کې.
ټولنیزه برخه کې ښه زما اپشن هم وام نه وریده زما اپشن خو واوره واوره د خلکو فکرونو کې د خلکو د ژوند په طریقه کې که د خلکو عادتونو کې ګوره ما ټولنیز ویل هغه کې دا ټول راځي کنه صحیح ده نه ما ویلې چې موږ دونه لیکلي ودرېږه چې زه درته ووایم تا زحمت ایستی و صحیح شو مهرباني که وغواړئ چې په دو سندرغاړو کې یوه ته د یعنی خوش آواز ملکي لقب ورکوي کوم یو ته به یې ورکوي ملکې سوري خوش آواز ملکې نغمه هنگامه وجیه رستگار درې واړو ته ډېر ښه او ښه ښکلي خوش آوازه او سټایلش کوم یو سندرغاړی دی په دې کې ستاسو په نظر باندې جاوید امرخیل شفیق مرید شهزاد عادل ټول کوم څه چې تاسو ډېر مزهدار پخوئ هغه څه دي په درې اپشنه دي اوس که نه قابلي شوروا که شوله شوروا خو مې بیخي زده نه ده خلک وایي ډېر اسانه دی هغه متاسفانه او کیدای شي دا دواړه نور کې ښه اوسم ښه صحیح ده کله چې له کوره د باندې ځي او کوم څه چې باید تاسو سره وي هغه یعنې چې کور نه باندې وځي باید یو څه چې هغه حتما تاسو د ځان سره تلیفون بیا زما اپشن وانه اورېږي او مهرباني ووایه کنه همغه موبایل کیلي او ډسکول ستاسو یې موبایل ښه که ستاسو په لاس کې وي درې شخصیتونو ته کم مسلک ورسپارئ اوس پلیز د دې به ماته د دې به اوس ماته سیاسي ځواب بلکل نه راکړي چې درې واړه په کم مسلک کې دي بس په هغې کې دي اوسېږي دا به نه راته صحیح ده ښه باکتار سیاوش گویندگی ډېر ښه نطق دی ولی حجازي سندرغاړی خدای که نه او که نه بس همدغه مسلک کې یو چا باندې قضاوت هغه وخت کولی شم چې ډېر ویې پېژنم اوکې نجیبه فیض بس همدغه ګردانندګي هر یو په خپل ځای کې ښه دی که نه نو ګوره ما ورته مخکې نه ویلي شو ګوره دا به ورته نه وایي چې په کوم مسلک کې دي په هغه مسلک کې نو زه څنګه وایم چې اوس که وایم چې خدای نکرده نجیبه لاړ شي او جراحۍ ته هغه بیا بله خبره شي که نه او که مثلا یلدا جان ځای ته لاړ شي نو نه پوهېږم څنګه به شي اشپزي خدای چې اشپزخانه خو په بله باندې واړوي خلاص نو ځکه سنگ د جایش سنگین است صحیح ښه شکر جانې دا راته وایستې چې ستاسو بله هغه کم خلک دي چې ډېر هم خوښېږي او هغه کم خلک دي چې هیڅ یې نه خوښوي کوم چې ډېر خوښوم ما رښتیا ډېره خوښېږي او کوم خلک چې د صداقت لري والله که زه ما نه نفرت هم لري هغه خوښوم صحیح او دا چې نه خوښوم په هر چا کې هر شی کې چې دروغ وي دروغ دې نه خوښېږي دروغ نه نفرت لرم ښه صحیح طرف یلدا جان میریم یلدا جان بله جانم نجیبه جان چطور پلاو برنجم دم گرفتم میخوایم به دیزاینش زیادتر توجه دارم که چی رقم باید دیزاین کنم که همه قدر یعنی خوبتر معلوم شود برنج سفید در وسط ننداختیم 4 طرفش برنج رنگه مندازیم فقط این قسمت بر قرمه خالی میوانیم اینجا قرمه مندازم اینجا خب صحیح داسې یو پوښتنې ده زما اسسټنټ لیکلی وي ما سره یو وکیل صاحب میلمه او زما پام نو ما هغه نه پوښتنه داسې وکړله او هغه به کیدای شي دا احساس کړي چې ما ته معلومه وه دا ما ته نه وه معلومه ما داسې یو پوښتنه ایښې وه چې واقعا چې ډېر وکیلان چې پاتې شول سړي په پارلیمنټ کې هغوی دویمې ښځې وکړې نو هغه ماته یې وما کړې ده مې زه نه وم خبر که نه نو دا ښه دی چې ښځې په سیاست کې دي او چې کوم مقام موقف ته رسیږي هغه کوم کارونه چې نارینه کوي دا ښځې نه کوي که نه او متاسفانه نارینه زه نه وایم مګر فکر کوم چې عدالت ډېر مهم شی دی او انسان هیڅ کله د دوه نور انسانانو په منځ کې عدالت نشي تامینولی ځکه چې زمونږ خو وای په اسلام کې 4 دي بس دوی هغه څلور نه مخکې چې کوم شی ویل شوی او 4 نه وروسته چې بل کوم شی دی نه هغې ته اصلا چې تاسو پام نه کړي کنه مګر ټولو نه ښه هم دا دی چې انسان په ځان باندې اعتماد ولري او ژوند یوازې په فکر کوم په هغه شیانو باندې چې نارینه ځان ته دنیا لري پوهېږي جمیلې د نارینه او دنیا بیله ده او د ښځو دنیا بیله پوهېږم
چې ایموشنل شوي ځکه مو ماته جمیله وویلې او بخه زه پوه شم ځکه چې ما داسې ښکاري چې ځکه زه دې نه اساسیات لرم زه دې خبر سره مطلق اساسیات لرم او د بده مرغه دا زمونږ ما په ټولنه کې ډېر زیات په ټولنه کې یو واقعیت دی او اکثره نارینه دا کار کوي متاسفانه چې زه فکر کوم دا به ډېر وخت غواړي چې دغه منفي فرهنګ لاړ شي دماغ خلو بهتره کېږي دماغ دغه یو شراغلاس خپرونه بنډار ته نجیبې سره موږ چې ایمیل خواته زما ستاسو ایمیلونه هم ډېر راغلي دا په خپرونه کې شاملومه خو په خبرو کې زه به دا یم چې په ټوک کې ما یو واقعه غوښتله چې له دوی سره شیر کړم او زموږ دا خبرې لږې سنجیده شوې خو کله چې خبره د افغانستان د ښځو راځي زموږ د ټولنو ښځو چې هلته کې د ډېر ظلم یا د داسې مسلو خبر راځي لکه څنګه چې شکریه جانې مخکې اشاره وکړه هلته دا د دویم واده هم ډېر زیات رواج دی نو ما نظر دا ورته ورکړم زه دا دې کې هغه ښځې چې په بنې باندې ودیږي نو هغه یو سړی خو یې کوي زیاتی ښځې هم زیاتی کوي چې خبر اوسېږي چې میړه ښځه لري او هغه یې بیا هم کوي نو دوی ماته ویلي چې نه ځینې ښځې خبر هم نه لري د دې څخه او ما ورته ویلې مې ځینې ملکونو کې لکه لندن یا امریکا غوندې اکثرا دا ویل کېږي چې د دوو ښځو اجازه نه لري داسې نه شي چې په افغانستان کې هم داسې یو قانون راشي په ډېر اسلامي هیوادونو کې دغه قوانین شته چې تاسو صرف یوه ښځه کولی شئ مګر موږ چې اساسي قانون جوړول دا خبرې باندې هم ما غوښتل چې ډېر تاکید وکړم خو متاسفانه فضا داسې نه وه چې هغه وخت دا نظر ومنل شي زه فکر کوم نجیبې جانې واده کول دا یو ستر مسؤلیت دی صحیح ده د دوه انسانانو مختلف انسانانو ژوند یو ځای کېږي صحیح ده او یو لوی مسؤلیت د دوی په غاړه باندې ایښودل کېږي او نارینه متاسفانه داسې فکر کوي چې بس ښځه د رای وله واده یې ورته وکړه کور کې کښېنوه ډوډۍ ورکړه خلاص یعنې ما دا نظر چې په عمومي ډول موږ ټولنې سره شته دی چې دوی دغه رقم ښځو ته په دغه انداز باندې ګوري واده کولو ته صحیح ده چې د خپل د کور او د ژوند جوړولو په خاطر ویني مګر هغه مقام و منزلت و عزت ښځې ته نه ورکول کېږي متاسفانه د پلار په کور کې څه هم ده د بل چا مال دی امانت دی او کله چې بل چا کور ته لاړله یا خپل کور ته لاړله بیا نو هم د بل چا لور دی د بل کس د هغې وجه ده چې ما یو ډرامه کې یو کردار کړی و نو ما هغې کې یو ډایلاګ و چې ما وی چې د ښځې په نوم خو کور نشته دی ځکه چې پیدا شي نو د پلار په کور یادېږي چې واده شي د میړه په کور یادېږي یو قبر یې په خپل نوم باندې والله اکثر هغه قبر هم د دوی په خپل نوم باندې نه اوس اوله ورځ شهدای صالحین ته تللې ما اکثرا لیکل شوی و هدیرې بیبي حاجي یا داسې هېڅ نوم نشته او کارت راځي واده لپاره نوم نشته پکې حالانکې که چېرته تاسو ووینئ په قرآن کریم کې عیسی ابن مریم راغلی صحیح او هر یو یادېږي د مور په نوم باندې نسبت تر پلار مګر نه پوهېږم چې ولې دومره حساسیت د ښځو سره شته او دا هغه تاوتریخوالی یا هغه فرهنګ هغه کلتور دی چې یوازې افغانستان نه لري نور هیوادونو کې هم شته مګر نوره دنیا د موضوعګانو سره لږ او ډېر تعامل شوی دی بدلون پکې راغلی دی افغانستان کې اوس که چېرته زه مثلا نننی افغانستان 10 کاله مخکې افغانستان سره مقایسه کړم 10 کاله مخکې خلک چې دویم واده به کوه خلک به ورته ښه نه ویل هغه داسې یو رقم شرمېده یعنی یو مناسب کار ورته نه بلل کېده حتی ځینې سیاسي احزاب مطلقاً کم سیاسي ګوند غړي چې بل واده به کوله اتوماتیکلی خپل عضویت به د ګوند نه د لاسه ورکول همدلته دننه په افغانستان کې مګر نن سبا مونږ بغیر له دې نه څه کم معقول یا مثلا اولاد د یو چا نه کېږي یا مطلق رواني جسمي
روحي عصبي حالت خراب دی بیا هغه بله موضوع ده مګر هغې نه بغیر 3-4 ښځې شته زه یو بل هم کوي هېڅ قصه کې هم نه دی متاسفانه دلته اصلا اصول د انسانیت د اسلامیت نه رعایت کیږي او دوی په هر رقم غواړي چې د چا خبره ځان ته یوه لاره برابر کړي چې خپل یو مغه چې په اسلام کې ویلي دي ستاسو خبره چې نور مخکې څه ویلي شاته څه ویلي هغه نه د به تاسو څلور ښځې په فکر کې نیولي ښه یو ایمیل راغلی دی صبور خان ارمانیم سلام تا ته او ستاسو میلمنې ته ښاغلي بارکزي صاحب ته یو سوال مې درلوده چې بارکزي صاحب د افغانستان د کوم ولایت نه ده پیدا شوی ښکلی کابل جان کې یم پلار مې هم کابل کې پیدا دی یم د ټول افغانستان صحیح ډېر ښه او بل هم مونږ ته ایمیل راغلی چې دا هم خبرونه کې خب سلام نجیبه جان قند شیرین امید که جور صحتمند باشین از مهمان نازتان پرسان کنین که الگوی زندگیش کی است و لگزمه صفتیم کرده دوام لگوایم اوه کنه وای چې آخر آخر خود نجیبه ناز خود اسپند کنین که نظر نشین یلدا اسپند داری؟ سیس خب الگو ستاسو علیک السلام با باور ما حوادث روزگار مرا ساخته ما مثل دیگه زنای خوشبخت سرزمین مواره بانویی را یا کسی را نداشتیم که ما بگوییم اونمو الگوی ما هست و ما قدم هایش تعقیب میکنم اما چرا سیاست های 100 سال پیش اعلیحضرت امان الله خان و تیم همراهش که بوده و امو جوانان میهن پرستی که بوده و شخصیت های تاریخ ساز اودوان که بوده بسیار زیاد متاثر هستم از نظریاتشان و امورا را به خاطر صلابت میهنم تعقیب میکنم ډېر ښه صحیح ده او اوس به که ستاسو اجازه اشپزخانې خواته ځو خو دا راته وایي چې تاسو خپل اشپزخانې سره څومره جوړ یاست زه ښه یم اشپزخانه مې خوښېږي ښه څه ووایم کله ناکله هغه ټولو نه ښځې میکرویانو کې څه ما ټولو نه ښځې چې ما به کتاب هم هلته لوسته پخلی به مې هم کوله خلکو ته به مې درس هم ورکوله او بانډار به مې کوه هغه اشپزخانه وه نو موږ زو د یلدا جان اشپزخانه یلدا جان پلاو تیار شد؟ بله آماده است نجیبه جان خب عزیز خو رنگش بسیار مزه‌دار معلوم میشه و یلدا جان امی برای چقدر مردم کفایت میکنه؟ 6 نفر 6 نفر سیر میکنه بله خب صحیح دا وګورئ څومره ښایسته رنګ دی صحیح ده او یلدا جان پروګرامونه هم کله کتلي چې یلدا جان اشپزي کوي تاسو کله د یلدا جان اشپزي هم کتلې ده که نه بیخي گاهی ناگاهی بله که نه ښه صحیح ده تاسو راته که دا ووایستی چې که تاسو د افغانستان د ښځو دپاره چې اوس دوباره دلته کې کار شو اول به په کم اړخ باندې کار کوئ د ښځو دپاره زه افغانستان ټولنې لپاره غواړم کار وکړم دا ټولنه ډیر بدلون ته ضرورت لري ډیر ټولنیز بدلون زما په نظر باندې تر ټولو نه ډیره مهمه موضوع ده صحیح ده او دا راته وایي چې په خپله ځکه چې موږ اکثرا مشهوره شخصیات چې کوم وي نو د هغوی په نوم سوشل میډیا کې ډېر اکاونټونه هم وي نو ډېر خلک دا وایي چې دی او ډېر خلک وایي چې نه دی او څنګه دی نو آیا ستاسو ټیم چې دی یا تاسو خپله څوک اکټیو دي ستاسو د خوا نه په ټویټر باندې یا فیسبوک خپله یم متاسفانه ټویټر نه مې هم زړه تور شو ځکه چې حتی ټویټر کې د چا خبره جعلي اکاونټ ما په نوم باندې جوړ شوی او فیسبوک کې خو دومره جعلي اکاونټونه شته چې سړی نه پوهېږي خپله غلط شمه متاسفانه او متاسفانه دا یو منفي ټولنیز ستونزه سته زموږ په ملک کې صحیح ده ښه او تاسو د افغانستان ځوانانو ته پیغلو ځوانانو ته چې دا اوس راغلي یاستئ تاسو مخکې هم ډېره خبره وکړه چې هغه نوي کسان چې راغلي دي پارلمنټ ته پرېږدو چې کار وکړي صحیح ده نو هغه ځوانان چې په افغانستان کې دي او په بېلابېلو مسلکونو کې دي که هغه نجونې دي که هغه هلکان دي څه ویل ورته غواړي اعتماد به نفس باید ولري ټولنه خبره هم دا ده په صداقت باندې کار وکړي او احساساتو نه بیخي کار وانخلي په تعلق او منطق سره مخ ته لاړ شي ډیره زیاته مننه راتګ څخه مهرباني ډیره زیاته مننه ژوندی اوسئ کامیاب اوسئ کور ودان مننه ښه شپه ټولو ته غواړم په لوی الله مو سپارم تل دې افغانستان د الله په امان